قال النبي صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء. ترتول نمسك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. افغانستان اسلامي امارات کم مسلمین چې په مجلس کې شتون لري او د میدان وردګ ولایت د جلیز ولسوالۍ عام متدین مسلمان ملت الله پاک دی د تاسې دغه شهید او ټول شل کلن جهاد کې په ټولو شهیدانو باندې رحم الله دې هغوی اعلی علیم نصیب وګرځي. مخکې تر دې نه چې زه خبرې وکړم یو وارې به دعا وکړو، له هغې نه وروسته بیا یو څو لنډې خبرې کوم. یو وارې الحمدلله، درې وارې قل هو الله احد راسره ووایي، انشاءالله خبرې کوم. فاتحه به وکړو د خالد شهید رحمه الله او د نورو څومره شهیدانو چې دلته تاسو ورکړي، بلکې د ټول میدان وردګ ولایت. ځکه زه د فاتحې په شکل دې ولایت ته نه یم راغلی، نو د دې شهید فاتحه به هم شو د نورو شهیدانو. امین اللهم اغفرهم وارحمهم ولا تعذبهم. الله جنتونه نصیب کی، اعلی علیم نصیب کی، اولادونو خپلوانو دوستانو ټولو ته الله اجر نصیب کی. الله مونږ دغه سلسله چې افغانستان کې د شل کالو کې روانه وله، الله پاکه دغه لویه قرباني چې د مجاهدینو وکړه، علماو وکړه، عام ولس وکړه، الله قبول یې کړي. خصوصا چې نن ورځ د پاره د کم شهید خالد رحمه الله دغه فاتحه د الله پاک دغه شهادت قبول وګرځي. پلار ورونو ملګرو یتیمانو ټولو ته الله پاک اجر نصیب کړي. الله پاک دغه پالنه وکړي، د کونډو یتیمانو الله ساتنه وکړي. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. مسلمانانو د فتح نه یو څه وخت مخکې ما کوم ولسی برور چې شهید شو، یو زوم یو دی و نه پر استشهادیان ول عملیات دې دوه ورځې پاتې وې. مشرانو به تویلي ول وې تاسې چې دنیا کې کم شی غواړي هغه مونږ ته ووایي، چې دې مونږ تر وسه وي مونږ ته ووایي هغه درته پوره کړه. شهیدانو وواړه فدایانو غوښتنه تېر کړې ول چې مونږ دی نه دی لیدلی، دی راته راوړه. ما پسې ملګري راغلل کوم چې ته چې ووالتي بیا ور وستم، نو دا ورور مې راسره حذیبي صاحب رحمه الله. نو شپه سوه، نو بیا د فدایانو غوښتنه وکړه چې تاسې ټول ووځئ مونږ او دی مجلس. مجلس ډېر اوږد شو، د شپې تر یوې بجې پورې چې هر څومره و د شهیدانو. اوس هغه شهیدان دي، الله دې د هغوی باندې رحم وکړي. وی ویلی من یو څه په زړه کې دي، تا ته وایو همدې د پیاره هم را غوښتی یم، څه کاغذونه لیکنې را کړې. خو هغه خبرې الله مونږ ته اجازه نه راکړي چې تا ته وایو. جومات ده، محراب ده، علما ناست دي او هغه شهیدان دي. وی دي مونږ په زړونو کې داسې خبرې دي چې تا ته یې وکړو چې ته ملت ته ووایه. اوس الله مونږ ته اجازه نه راکړي، ځکه هغه د الله محرم اسرار ول چې الله عز وجل په دنیا کې خپل مرتبه لري چې په اسرارو څوک نه خبرې وکړي. زړو کې مو ډېرې خبرې شته، په خندا یې ویلې، لیوني نه ول، عصاب نه و خراب، درې نفره پکې علما ول. وی دي مونږ په زړونو کې خبرې دي تاتې کوو چې دې ملت ته ورسوي. اوس ته تنها را سره ناستې، مونږ چې ارقم الفاظ و لغت و کلمې برابرو چې هغه الفاظ را وباسو، نه کېږي، نه هېڅ امکان نه لري. بیا به کېناستل، بیا به یې ویلې چې څنګه یې ووایم، نه کېږي. هغه الهي اسرار ول، هغه الهي اسرار دغه دي چې الله عز وجل مخکې مولي صاحب چې بیان وکړو چې دا ژوندي هم دي، الله پاک رزق هم ورکوي،
الله پاک دوی ته حیات برزخی هم نصیب کړی دا اے پلارا چې تا خپل زوی د الله د دین لپاره قربانی کړ اے موری چې دی تا زوی د الله د دین لپاره قربانی شو اے بچیا چې دی تا پلار دی الله د دین لپاره قربانی شو ته نن یتیم ګرځېږي دی تا پلار ته الله پاک دومره انعامونه کړي چې د دنیا په انسانانو باندې هغه رازونه الله پاک د هغوی رازونه نه انشا کوي دغې دنیا ته الله پاک د هغوی هغه رازونه نه وایي دا یو لوی منقبت ده الله عز وجل دې قبول وګرځوي مجاهدینو افغانستان مسلمان ملت داسې په داسې اوتین مونږ الله پاک مشرف کړي یو چې ډېر غیرتي دین ده ولې مسلمانان دا چې الله پاک فتح ورکړه مخکې به زموږ په ورځ باندې په ټول افغانستان کې څومره شهیدان کېدل اوس مو چې یو شهید وسي موران مو د لاسه ورکړی وي د مونږ د اسلام دین داسې د قربانۍ دین ده هیڅ کله باید مونږ د شهیدانو په شهادتونو ستړي نه شو د ټول افغانستان واګې الله پاک مونږ ته نصیب کړې د ټولې دنیا مغرورو چاپېره امریکا او ناټو ته م شکست ورکړی الله عز وجل د لا اله الا الله محمد رسول الله دغه بیرغ په ټول افغانستان باندې الله پاک رپان ګرځولی مسلمانانو ورونو به همت کیږئ به نه علامه ابن نحاس الدمیاتی رحمه الله یو مالکی عالم تیر سوی یو کتاب جوړ کړی د کتاب نوم ده مشارع الاشواق الى مصارع العشاق دلته یو عالم ذکر کوي بصر ابن ارطاد مسلمانانو لوړ همت به اوسېږئ کنې دغه شهید دما د یو ورور ملګری و دا خالد نوم یې چې نن یې مونږ فاتحه چې کله شهید سوی و زه کندهار ته تللی وم بېرته چې راغلم هلته مونږ د امیرالمؤمنین صاحب سره څه مجلس و په بعضې مسایلو ما ته مې ورور وویلي وي ما ته یې سعودي پرېښي د دوه ورځې مخکې چې ناځوانه تا ما باندې شهید صاحب هم ونه لیده تر اوسه پورې نو الله پاک مو د ده دغه ارمان الله پاک په جنت کې پوره کړي الله پاک مونږ په جنت کې بیا سره یوځای وګرځوي بصر ابن ارطاد د مجاهدینو سره په روم کې جهاد کړی و هلته جنګ و جهاد و نو په دې جهاد کې مسلمانانو په کافرانو ډېرې حملې وکړلې کامیاب نه شو بصر ابن ارطاد رحمه الله د دې ملګرو ته وویلې ویزه د کافرانو منځ ته تناورغی د کافرانو یوه لویه کلا وه د دوی معبد و کلیسا وه په دې کې قمندانان ناست ول ده سره توره وله تنها د معبد د نصرانیانو تورونه لول دا ملګري چارپیر د معبد مخ ته اسونه تړلي ول دی چې ور نه ده ول تورې راخیستې ده دا دروازه یې له دینه د طرف نه بنده کړه دا د عیسویانو د رومیانو قمندانانو فکر وکړو چې د مونږ سړی ده ځکه بل سړور کله داسې کولی شي چې د مونږ منځ ته راننوځي او دی دې دروازه هم بنده کړي دروازه یې چې ښه کلکه بنده کړه توره یې راواخیسته د دوی سره جنګ شروع وهل دوی دېرش نفره قمندانان دي او دی پلار باید د اسلام دین سړی داسې تربیت کوي چې هغه بې همت انسان نه وي سرچټي نه کوي مورال و همت د لاسه نه ورکوي په داسې زانګو کې تربیت کوي چې د بشریت په تاریخ کې به د دغو د قهرمان او ځوان او شجاع به هېڅ څوک وینه جنګ شروع هغوی طرف نه دی په خنجر باندې په دې نس ولګي کلمی را ووتلې چې یو چا کلمی را وځي نو هغه خو وایي مړ شو مخه وګرځي ده دا لاس باندې داسې دا نس را ټول که کلکې ونیو دغسې همتي باید واوسېږې چې د تا د نس کلمې هم را ووتلې بیا هم دښمن ته مه تسلیمېږه بیا هم مورال د لاسه مه ورکوه
یوم فکر مکو چې ټول ملت دی هم تر شا ولاړ ده. څومره مغروره دنیا راغلې وه. الله عز وجل دلته ماته کړله. د نن نه دوه دوه نیم کاله مخکې په دې ملت څه حال و؟ ملا مو کله چا پرېښوده؟ مسلمان مو کله چا پرېښوده؟ موږ څومره د مظلومیت په حالت کې ولو؟ نن ولې موږ مورال له لاسه ورکړی؟ ولې د یو شهید په شهادت باندې دومره ډېر خوابدی شو، دومره ډېر بې مراله شو، داسې یو حالت سره مخ شو؟ فکر کوو چې ختم سولو. نه، ټول ملت مو تر شا ولاړ ده. حتی هغه ملت چې نه دومونږ ملګری نه ده، اوس موږ ته الله داسې زمینه مساعده کړې چې هغه ملت موږ د ځان سره ملګری باید یې ملګری. موږ د تېرې چهارشنبې شپه باندې د امیرالمؤمنین صاحب سره تر دولسو بجو د شپې مجلس و، آزاد مجلس مو کړی علماو. داسې مو ورته ویلي چې شیخ صاحب، ته د موږ امیر یې، موږ تا ته د افغانستان د ملت خبر راوړی. د افغانستان ملت ته نه د علماو نه ده، د افغانستان ملت کې ډېر خلک شته. د تا مجلسونه باید تر علماو منحصر نه وي. د افغانستان ملت حتی مخالفینو سره مو وینه، روحاني جهادي قمندانانو سره مو وینه، ځکه د تا مجلس په خلکو دومره تاثیر کوي. زه چې خبر وکم دښمن یې خبر نه مني، خو دښمن چې تا ته راسي خبر وکړي د تا مجلس نه متاثر کیږي. دښمن یې مني، هغه چې خبره وکړي دښمنان د دښمن خبره ښه مني. الحمدلله الله موږ ته داسې یو امیر راکړی. یعنې ما خپله په خپل عمر کې ډېر علما لیدلي. الله پاک ورته ډېر لوی علمیت ورکړی. ډېر د استعداد سړی ده، دومره ښه عالم او ښه علمیت الله عز وجل ورکړی. ان شاء الله ډېر علما به لیدلی وي. ما دوه وارې چونکې دا وارې مجلس مو داسې د طالبي او د ملایي مجلس و، نو الله ډېر ښه علمیت او علم ورکړی. یوارې یو سړی چې داسې امیر لري، داسې مقتدا او مشر لري، مسلمانان ولې خپل مورال و همت له لاسه ورکوي؟ هر عالم، هر مجاهد، هر سپینګیری، هر قومي بشر باید الله د دین د حاکمیت لپاره نه سپمیدونکي خدمتونه وکړي. هر چا چې څومره تر وسه کیدلی شي پدې کې. ولې مسلمانان ستړي دي؟ ولې مسلمانان د الله د عبادت نه ستړي کیږي؟ چا ویلي چې موږ ستړي شوي یو؟ کله رسول الله ویلي زه ستړی شوی یم؟ ولې رسول الله ویلي زه خوښوم چې شهید شم، بیا راژوندی شم، بیا شهید شم، بیا راژوندی شم، بیا شهید شم؟ ولې عمر تر مرګه پورې ستړی نه شو؟ ولې عمر ایمان راوړ تر شهادت مرګه پورې؟ چې په مانځه باندې ولاړو شهید شو. یو ورځ په حدیث کې تر نه نقل نه شو چې زه ستړی یم. ولې ابوبکر، ولې عثمان، ولې علي، ولې ابو عبیده، خالد نه ویلې چې زه ستړی شوی یم؟ دا هم دي موږ د دښمنانو خبرې دي. موږ ستړي نه یو. عبادت باندې موږ ته لذت و خوند پیدا کیږي. دا خوند ده. دښمنان دې په دې خبر وي موږ د عبادت نه خوند اخلو. موږ په عبادت کې چې تر څو د استغراق حالت ته ځو خوشحالي کو. نه یو ستړي. چا ویل چې ستړي؟ هغه تاسې ته دښمنان وایي چې ستړي. والله العظیم، والله العظیم چې دومره مجاهدین نن د الله دا ډېر مجاهدین غوښتنی کوي. هغلته ځم او دغلته ځم او دې خواته ځم او دسې ځم. ستړي نه یو. هیڅوک دې دا فکر نه کوي. دښمنان دې د موږ خبره ښه واوري. کلا وحاشا، موږ ستړي نه یو. پلرونه به مو ستړي وي چې مات سول ووتل. تاسې به ستړي یئ چې په پردیو کیمپونو کې پراته یئ. تاسې به ستړي یئ. موږ په داسې زانګو کې نه یو تربیت شوي چې ستړي شو. ولې عبادت یې وو؟ عبادت ستړیا نه لري. د عبادت خوند به موږ د الله د ملاقات سره ملاقي کوي. موږ نه یو ستړي. یو عالم تیر شوی په هند کې، علامه ابوالحسن علي الندوي رحمه الله، ډېر ښه ملا ده، علماو ته معلوم. دغه عالم یو کتاب جوړ کړی، من نهر کابل الى نهر يرموك، تقریبا د نن نه 50 کاله مخکې د اسلامي نړۍ یو وفد چې هغې کې د دنیا مشران علما و. په هغه زمانه کې چې هلته د انګلیس مستعمره په وچه د هند باندې واکمنه وه، دغه ابوالحسن علي الندوي رحمه الله د دغه وفد سره اول کابل ته راغلی. ځکه د کابل په منځ کې یو نهر ده، من نهر کابل الى نهر يرموك،
چې اردن ته تللی عمان ته اخرنی سفر یې عمان ته کړی شپږو هیوادونو د آسیا ته راغلی نو بیا په دې کې کتاب جوړ کړی من نهر کابل الی نهر یرموک د کابل د نهر نه د عمان د یرموک تر نهر پورې کله چې کابل ته راغلی د پولیسټي په جومات کې تقریر کړی افغانانو ای د افغانستان ملتا ای علماو ای د امارت زعیمینو مشرانو ملت ته مو دومره فکر وي دغه ملت درنه خوابه نه کیدل د دغه ملت باندې نه پام کول دغه ملت د کونډو د یتیمانو دا خو داسې خپل کوي چې د ټولې اسلامي امت مسلمانان سترګې درته تاسې ته دي دا 50 کاله مخکې څه وی چې کله کابل ته راغلی د پولی خشتي په جومات کې یو بیان هم کړی ډېر نادر بیان یې کړی خپل بیان نقل کوي دې کتاب کې دی یوه خبر کوي وی موږ چې کله کابل ته راغلو اول عنوان د دې کتاب داسې لیکي ارض الغزات والفاتحین مځکه د غازیانو د فاتحینو کله چې کابل کې په میدان کې کته سوی عنوان د افغانستان داسې کړي ارض الغزاة والفاتحين افغانستان ده غازيان و ده فاتحين و وطن ده زكا دوی ده اغا تاريخ معلوم ده چه ده ده غمزكنا دواري الله عز و جل ده هن لويا وچا ده مسلمانان و پلاس بان فتح کرده يواري ده محمود ابن سبب دقين الغزنوي ده هم فاتح ده هن چه پزرگون و بان بوتان مات کرده ده دوی تاريخي بود چې دوی ورته عقیده لري درې سوه کلن درې سوه میلیونه کاله په دغه بوت باندې وتلي ول علامه محمود ابن سببتګین الغزنوي دا بوت ونړو مات یې کړ ونړو دوی خپله وایي علامه ابو ریحان البیروني الخوارزمي وایي په تحقیق مال الهند کې وایي دوی داسې عقیده درلوده چې دغه بوت د سمونات درې سوه میلیونه کاله په دغه جي کښې ولاړو یو بل واري احمد خان ابن زمان خان الشهید احمد شاه الابدالي الدوراني دا بل فاتح دهیندو نو عنوان چې کابل ته راغلی افغانستان ته چې راغلی یعنې اول فصل عنوان داسې کړي ارض الغزاة والفاتحين هغه لقب الله پاک مونته دی دنیا لوی مورخ لوی سیاسی لوی منل سوی سړی امام ابوالحسن علی الندوی مونته دا لقب را کړی دا څه د ټوکو لقب نه ده علماو مجاهدینو د افغانستان ملته مجاهده مسلمانه الله په خاطر دغه لقب د ځان نه ما لرې کوه بیا هلته بحث کوي په دې کتاب کې د مقدمه کې هلته وایي که په ټوله دنیا کې د جهاد رګ مړ شي وي د جهاد رګ به په جیبانو د همالیاو د هندوکش کې تر ورځ د قیامته پورې ژوندی وي ینبطو دغه رګ د جهاد به په غرونو د هندوکش او د همالیا کې تر ورځ د قیامت ژوندی وي د دې د وجې نه به ټولې اسلامي نړۍ ته بیا مفکوره د جهاد ځي هغه مړه تاریخونه به بیا ژوندي کېږي قرطبه مو مړه بخارا و سمرقند مو مړ د هند چې دلته لوی اسلامي خلافت تیر و مل د غزني لوی ثقافت علمي مل بیا به الله پاک اسلامی امارت انشاء الله دغه تر قیادت لاندې ژوندی کوي مسلمانان دې په دې خبر وي چې بیا به هغه مړه تاریخونه چې ثقافت د غزني و الله عز وجل به د اسلامي امارت په برکت ژوندی کوي خو علماو د مودې ته تر قیادت لاندې علیمه ویده کېږي به نه اوس هم کله میبزي و د صدرا په درس لګیا یې ټوله ورځ صدراو کندیه ده دنیا مسلمانان دی تانه چه غواری تا اگه جی تلار سا چی ده تا ده غزنی ثقافت او علمیت چطوری نره تکلالی و پچشی بانده زوانده یو تانه بیا
د قرطبه احیا غواړي تا نه بیا د بیت المقدس ازادۍ غواړي تا نه بیا د بخارا او د سمرقند تاریخ غواړي دې به تسر دی کوې دا بعیده مه بده که ټولې دنیا کې د جهاد رنګونه رګونه مړه شي د همالیا او د هندوکش په غرونو کې به د جهاد رګونه ژوندي وي یونبدو هغه په حرکت باندې الوزي به داسې به حرکت کوي الله عز وجل به د اسلام دغه توخ د اسلام دغه بیرغ مسلمانانو ته رسوي مونږ په دویمه ورځ سکه له حج کې د مینا بیرغ راواخیست یعنی والله العظیم د دنیا مسلمانانو زړل د ټولې دنیا مسلمانانو به چې دې بیرغ ته کتل زړل یې والله العظیم زړل یې امیدونه یې درلودل مونږ په بدر کې وو هلته بدر ته لاړو څلور پنځه موټر ملګري وو نو هغه کوم سا چې بدر ده اجل ماته معلوم ده ځکه زه یو وخت کې داسې وخت کې ورغلی وم چې هغه سا وه عقلي ګلبدر نو هلته ما خپلو ملګرو ته جای ورکړو د کشمیر او د هند مسلمانانو ته ولاړو نو هغوی خو پوه شول چې دی داسې ورته وایي نو یوه ښځه وه ماته یې ویلې دعاره کوم نو مونږ د دې بدر مسجد العریش ته راغلو دلته مو دعا کوله مونځ مو کوو ملګري ټول مولسیبانو نو نور ملګري چې مونځ مو خلاص کړ موټر کې کېناستل ځکه د کاروان مشرې زه ومه ما ملګري موټر کې کېنول داسې وه ټیټه زړه ښځه او منډې نه وهلې ما ته یې ویلې وایي مونږ ته څه وخت راځئ کشمیر ته څه وخت راځئ د تاسې په امید مسلمانان په کشمیر کې انتظار دي مونږ مسلمان یو مونږ تر ظلم لاندې یو ښځې زړل وړا ټیټه ښځه ما ته هلته خي چې دې ما ته خبرې کولې ما ته هغه ذهن ته ودرېد سکون وهل حال سربد انقلاب غواړي سکون وهل حال سربد انقلاب غواړي خاين سزا او مجاهد ملت حساب غواړي په خدای قسم د شهادت د کاروانونو میرا په خدای قسم د شهادت د کاروانونو میرا یا دی پیسې د قافلې واګي تمام غواړي ستا انقلاب یوازې ستا په ځان کې نه خلاصېږي ستا انقلاب یوازې ستا په ځان کې نه خلاصېږي کشمیر لا څه چې سینا هم درنه ځواب غواړي کشمیر لا څه چې سینا هم درنه ځواب غواړي نره یې تکبیر نره یې تکبیر نره یې تکبیر علماو ډېر مسؤلیت مو تر لغاړې ده ابو الحسن علی المدوی د دې یو بل کتاب ده په اندلس چې سقوط کا علما په اختلاف لګیا ول هلته یو عنوان کړي علما په اختلاف لګیا ول د پنجپیری سو دا وهابي سو دعا دې وکړه و دې نکړه په فروعاتو باندې یو بل توپک ته کینوي هلته اندلس ته لاس لاړو په ورځ د قیامت به دغه علما د الله حضور ته ولاړ وي چې د قرطبي هغه لوی جومات کې نن سپي ګرځي هلته نن لوچې ښځې ګرځي د امام قرطبي ارمان د امام حافظ ابن عبد البر د امام ابن العربية المالكي صاحب ده تحفة الأحوزي أرمانونا ده خاوري سر خاوري سوال نن بمون ده أوروبانا دمر نزوري دلو ده كمون في أوروبا كي أندلس أصبحانيا در لو دلا كدا من ترنونا ساتري وي نن بمون كم ده غربيان سر هم مثل ولو خود من ده علماء دلاسا من علماء بفروع اختلافو ك دمر تن نزري ولو دي من ده تن نزري دي وجل دي من اندلس دلاسا لارو د دبل کتاب د ابو الحسن علی الندوی رحمه الله جوړ کړی علماء او الله عز وجل دی چې موږ ویده نو اے علماء والله العظیم الله په موږ لوی احسان کړی الله په خاطر باندې خپل مسؤلیت تر ازین متوجه سو په دې موږ خلاص یو نن د غزا د دنیا چې کومه یو ده د دنیا چې کوم شیطانتونه دي دنیا سره چې پچی شي هم مثال ګرځيګو هغه تر پورته سي خیر ده ملت مو ډېرو شیانو ته ضرورت لري راځئ د ملت په خولو څادرو کېنږدو د هغوی د شرع مطابق ارمانونه مو واورو که د هغوی غوښتنې چې مشروع وي د شرع په چوکاټ کې وي ته یې د توپک په زور غږ مه ورکوه
که گودی که تا دار سر بعید ما کنم ده تیر نظام لگی دلم گوری دوی نمانه نه ایمانه چی دیمون نظام بودن گیگی کلی ایمانه لگی تو مرا خوریم ترابی و آلیت امریکان الله چی کنه یه رادو که و خپسی به بعید ما بلا دار تو پک بلا که چیم سیدیا و دا مولاده سی من دیبا و یه گردونه بدی خیزی و تروسا چی الله عز و جل ممتواک را کلی ملت پخلی تعدار مکده و او را ملت مشروع خبری و او را ملت خبرو تا غاگو نیسا ملت پا غاره بانده رسی مرا کش کاغه ملت سرا خیگنه و ملت علم تا وحد سوا اغا علم چی نیه تقاضاره ننی چی دنیا سرا منسیان کهیم والله العظیم لیانو بسنه سیلتا والله که بمی بزیمان دینا امریکا ما تکنه روز والله که بکن دیومی بدیل نظام بدیل چه موسی نن دنیا بلا دنیا دا الله بخاطر در زری نسخی نوری ما استعماله وی من بینی دی زمو دی دستگری مو دی ملت تدسی و فکر وار کئی در تون ملت تدسی و فکر وار کئی چی در کفی دنیا سر همی سر و خطیم الله عز و جل دی من تلگوی فکر را کی الله پاک دی من راویش کی ما بلا ورزی و نیکنه کتلک در یو غور مسلمانانو یو غور چی در ترکستان شرقی رو دوی در اغا وطن در چی نمون در شرقاید متن امام عمر نسدی در نصف قدر چی که در در اغا جای در چی در کنج مولاد دی چی در سوای در ننش پک میلیون مسلمانان از زندانیان دی چی نیانو سر سمر مسلمانان شپک میلیون مسلمانان زندانیان دی وره بچیان چی مورگانی و فلرونه بندیان دی اگه دوی زن سر ساتلی دا وڑی بچان زاری چه وست با مور رازی و وست با مور رازی وانی اگه مسلمانان ندی ولی دو اگوی ازادهی پا من حق دارن تو وستم با اختلافاتو که لگی آیا دا دستی سوالا و دا دستی سوالا و دا دستی سوالا و مولا دستی دیو کرن دا اللہ بخاطر اگه شای چه اولیاتی اولیه دی اگه شای چه با مسلمانانو بانی اولی فرض دی اگه توجه کنی علماء و تدکون ملت اتحاد دا ضرورت دا حیر دا که اگه هر چوک بی خوچه اسلامی مفکوره و لری ما بلا ورس او ازارت که او تقریر کردیم ما تلیفون ندر آور ازان سر ما تیر کتی در لندن نا لیکنه کرده با وی هماسی سی زب لندن که دا بیالوجی دیپلوم لرم و جی دتا بیان می آورده لی والله وی زد دی ارمان کم کش که زد دین عالم آوری رازی ملت مسلمان دا ملت لنده خطا ده نگو بواری دعوت و دعیه و فکر ته متوجه سی باید نوم علماء و نو نولیر چلی دغه کار بسیل نکن امارت چرا غلی من شیل سیب سر یوا دا خبر سنی که کن چی شیل سیب محترم ولی ار جمع ملت و اینا نکنی امام غزالی رحمه الله وی وی سیما و لیل انسان کس سیما دو نزر شیخ سیم نمودا گفتنه ولی چه شیخ سیم هر جمعه به ملت و اینا کنی که تلویزیونی نکوی در رادیو دیلاری وکی زکه مسلمان ملت پا هر جمعه که چی دیتا موضوع بدل بدل وی مسلمان ملت دیتا خبره کلام الملوکی ملوک الکلام ده بادشاهان خبری خبر و بادشاهانی وی ده ملت اطمینان پی پیدا کیگی ده من خبر زنونو که شکونه ول شکونه مویستن پا کم مسائل وانی چی مونگ سر ملت خبری شریک کردی دواری بخبری و سر کردی دی مونگ دزر اتمنام را غلی ولی حدود نعملی کی گی آن شیخ سی تر مونگ ندیر دی بسر دیتا متوجه دا ولی با نکار کردی خو شیخ سی دیر محتاط ادرع الحدود به شبهات نداری گی دا سنلا چی دی چاد دا کفر دی وجه نمتعصر دا سر دی فکر وکی چی اغب بالکل دا تعصر فکر نستا ولی زیو عالمیم دا مدرسی نراغلیم دا وزیریم این چه شایم نم چلا سم خبالی مدرسی دزم تا ورس دا قیامت بیتاسی دیمان پختن او کئی زکا مونگ دا شیخ سر سر آزاد مجلس کرائی دا قانون بجوری گی حدود با عملی کی گی داگا اسلامی نظام تبا انشاءاللہ دسی او رنگ ورکول کی گی چه دا عثمانی اموی و عباسی خلافتونه دا اغیر تاریخ با بیازون بکیگی علماء و دادی ما و دیتا پا ملاتر تو با دیم کیگی مولیس محترم شیخ سے پویگم زرکی با دی غصه بی راتا و نن چی دنیا سر مقابله بالمثل باید مولی باید نن نن دی دنیا سر مقابله بالمثل مولی
یو وختنه مشیخ صاحب نمدا ول چې شیخ صاحب مطبوعات مکمزوم او چې زپلار راتلم دی ملګرو نه وختنه وکړه چې مطبوعات ملګری مرابو کې کنا ما خواسي خلک پیژني د مشوریت لپاره من هر مجلس باید و نشر کافران چې د مونږ په ضد تبلیغات کوي باید مونږ هم د مصر مقابله وکړو دغه مقابله د مونږ د مسلمان ملت د ذهنونو نه د دوی منفي افکار خپروي دولان دي نور خبري بكم يا الله يو عنوان ابو الحسن علي المدني من نهر كابل الى نهر يرموك بدي كتاب كي وخبر ذاك المسلمانان دهن دلتا تكلا بچاي سقاو اغاو من الله خان مانس كي تكم مشكلات راغولي بدي ستنجيرو تمعلومي علماء التا تكم مشكلات راغولي التا دهن مسلمانان دي خبسين ذكا دلتا بأغا زمانا كي دي انجليس ما تي مسألة ولا او د هند مسلمانانو دلته توجه ولا چې دوی ته الله فتح ورکړي موږ ته به ازادي الله عز وجل راکړي یعنې داسې یو عنوان ایښی چې د مسلمانانو د هند ټوله توجه افغانستان ته ده چې الله عز وجل دلته مسلمانان کامیابه کړي الله عز وجل به یې ټوله دنیا کې کامیابوي الله موږ ته ډېر ښه اسلامي نظام نصیب کړی په قربانیو راغلی ډېر ښه قربانیو باندې راغلی علما مو شهیدان شوي ښه خلک مو شهیدان شوي باید ساتنه من دست به قربانه و بندی و بندی در ساتنه در چا شخصی مرد نده در چه چا شخصی کور نده در در طور امت مسلمه کور نده هر امت مسلمه چی منتکم شوره را که باید به شوری تیگو کنیست او داغ اسلامی نظام در طول امت مسلمه دی پر روحیه ده والله العظیم روحیه ده دستی ومن اسلامی امت سترگیدی رزیمون شاته بوله دسی پرمختګ نن چې خلک وایي چې هغه موږ سره جنګیږي او دغه جنګیږي د امریکایانو دی اصل کې موږ سره چې جنګیږي نن د امریکایانو جنګ نه ده خطر خپل روزل شوي خلک باندې موږ نن وزن د هغوی پاتې شونې پاتې دي د اسلام په نامه باندې موږ چا سره جنګ نه لرو موږ په افغانستان کې نن د اسلام په خاطر جنګ نه لرو ځکه چې وینو یې یا یې د لندن او د فرانسې نه موږ سره مقابله شروع ده معلومه ده موږ سره د فرانسې او د لندن جنګ و اوس هم د فرانسې او د لندن جنګ موږ سره ده لا جنګ ختم نه ده مولا ویده نه سي محسن ویده نه سي د پوهنتون استاد ویده نه سي لا د کفر د اسلام جنګ دا یوم القیامة نه ختمیدونکی جنګ ده خو پوخونه وربدلوي په هغه پوخ باندې او په دغه پوخ باندې چې په دې حالات کې سي یوه خبر به درته لاندې وکړم دا علماء او موږ مختلفم خیر دا علماء زه پوهیږم زه یې تاسې یو کشر خو چې ډېرو خلکو سره مې رابطه سته په داخل او په خارج کې زړه مې درد کوي علما او د الله په خاطر باندې دغه کارونه چې موږ په نن زمانه کې لګیا یو باید ډېر مترقي سو ځکه موږ علما یو چې بدلون راوستی سو موږ باید په جامعه کې مثبت بدلون راولو رسول الله صلی الله علیه وسلم د احد جهاد ته چې تلل عمر بن ثابت چې اسیره مې صحابه احد تللي دغه اسیره چې مدینه ته راغی پوښتنه یې وکړه وي سعد بن معاذ چیرې وي سعد بن معاذ نشته وي ورور یې چیرې وي هغه هم نشته وي چېرته تللي وي احد اس باندې ځین هغه که بس احد ته ورغی رسول الله ته وي ما ایمان راوړ خو د احد په جهاد کې شهید دایته د مسلمانانو خط ورغه مسلمانانو ټول عمر الیک عنی الیک عنا لهم ليس که ته خو کافر ته دي موږ سب کې څنګه ولاړې ورته ما ایمان راوړې چې شهید بنو عبد الاشهر یو قبیله و د انصار دوی شهیدان له کول چې دایم پیدا کړ چې پیدا یې کړ نو وی ویلې ټول صحابه خو نه خبر چې اسیره هم ایمان راوړې راغی چې وی چې د ایمان راوړې رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دي زخمي ورفتيا دا بنو عبد الاشعر تي ورا قال دي زخمي نصيحت اغاي من قول تي تدل تفكي ما ايمان را وعي دا نبي اي وسي نصيحت دو كتز شهيد سو دي ما طول مال محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوار في وچ دي ما مال دي الله بلا ركي مصرف رسول الله تي بنو عبد الاشعر خبر راو وغيو تويري جي وسيرم دا سيريري او اغا شهيد سو رسول الله ولي دخل الجنة أغفى جنتك
الله عز وجل جنات النبي صلى الله عليه وسلم دوم ربتنون راولي علماء جيبو سيرم يومو زمنو كريلا جهاد دراو اسنو جنتي نزيبتو دمال تترجولنا غير محبلة أولادو خزي وبجيتا وسيط نكي تجول مال وسيط نيتون مال تكي هذه منكم بدلونو علماء تنا بدين خلاصي بچه من بردكينو نن مطول اسلامي نظام فواكيا تلویزیون مطلقه در رادیو کتی تلویزیون سرورانی زمین سرورانی ملاسه خیر د بدین مقابله بلنکی د الله په خاطر باندې نن به مثل مقابله ته ضرورت ده علما او تنها انحصار تر منبر مکه وای د رادیو د تلویزیون نه ملت که خبر اوري تاسو نه پوښتنه کوم علما او د تاسو په کلی کور کې چې ملا کله رادیو نه لګیدلې خلک ټول وای ملا نن د سوي له په منبر چام نه یاده رزی علماء مونږه بدل شو کنه د ملت د ذهنونو د پاره خبرې سمې وایو ځکه دا به انشاءالله الله به مونږ نتی نیسي ځکه مونږ د مثل مقابله کړو علماو دا دعوت دغه فکر چې مونږ خپل منځ کې دا قوت استعمالوو هله داسې سولې او داسې سولې دا د الحاد فکر ته راوړئ په دې باندې الحاد وځپئ په دغه مقابله او مسابقه باندې په اسلام داعیان جوړ سئ د مسلمانانو نه اسیران جوړ کئ د مسلمانانو نه داسې تربیت سوی سړی جوړ کړئ لکه د ابی بن سلول زوی چې کله غزوې د بني مریسع نه صحابه جهاد نه راغلل هلته یوه خبره کړې وه وي که مونږ مدینې نه بېرته لاړو زه عزتمن به رسول الله ذلیل نعوذ بالله د مدینې نه باسم رسول الله راوغوښت پلار دې داسې خبرې کړې زوی داسې تربیت کړی داسې دعوت ورکه داسې تربیت کړه داسې په غوږه او په وینه کې د اسلام غریخی وت غلبا رسول الله تو ویک د تای اجازه ای پلان نیم د سر جهاد کې سر راوړ وینا کله چې مدینه منوره ته راغل علامه ابو جعفر ابن جرير الطبري رحمه الله وی کله چې مدینه منوره ته راغل دې سر صحابه کورو ته نو وزي د خپل پلان ته ودرې دی وخه دا وخه تر چوک نه پاره ویني او چوک کړه لري کینا وی ولی وی تای خبر کړي وو ته مدینه ته لاړ زعیزت من رسول الله زری د مدینه نباسه الله زي امتحان كرا وسلم تبي بلاري وزري زويم اول مقابلة بزد سركون تاولي رسول الله تزهيل بينا توب رسول الله لمدينة نباس في طاق لاري ولا كم يستيسي غوبتي لزد قوم مشريم دا طوري مدينة دا قوم دا اوس دا قميلي مشريم بريمك دا كور تزم نا ندي بريمك دا بس انجيلي مشراني وطرا غوبتي لبينا نن ما الله امتحاني جزء تنگ مسلمان جو سوايم جيو ترقت دا الله دا دين مسألة يوبدل دا بلاري جا تر جيو ورقوم أخير رسول الله تعالى غير رسول الله تستن جيري ورلي قد رسول الله صلى الله عليه وسلم راعي أغور تيري بريق دا بي بريق دا موي وسي بريق دا زليل بريق دا بي الله عليه رزي من علماء وبدلون راولون في جامعة كي شر قال دي غربيان غلقة تمر بدي كورونا غلط قلد خدا كي ورا كل خبري وتوقع لي قسم ع قسم باندي رزي علماء ومنكم بدلون تقاوم او بدلون تاسي مخوا بدي كي جي دنيا تي بكم ليول كروان ده بكم ليول باندي مسلمانان فکرونه بدلی یمون به تخ هر علماء رزی مونږ هم یو څه بدل شو چې د ملت مسلم د علماء او کتاس وای مونږ په دې خلاصي به مونږ نه خلاصي په ورځ د قیامت باندې الله دې ملت له مونږ نه پوښتنه کوي لکه مونږ دې ملت ته څه شي رسولي چې ورته وای رسولي ته دا بعید مه بله لکه دغه ملت چې د جلیز مسلمان ملت په شلو کلونو کې دې تا تر شا ولاړو ای مولا او ای شیخه یو ورځ به دې جنازه په اوږو نه یې راوړي دی تا دا ورونو دا تا دا سوی دی نظام هم دا خلق را غلا رزا خود دا خلق خود دا حق من بانستا کنه چه من دوی سمه تربیه ورکو دا تعلیب و دا تعلوم و دا تربیت دی پارا دا سی لاری و تا جوری کو چه دا دین دی دوی مزغو دا سم واسی چه بل صبح دی من مرحان لمن نخکار نکی الله پاک دی دا شهید شهادت قبول و گرزی الله پاک دی دا ملگرو تا دا قیتی ملگرو تولو تا الله عز وجل عدل و صبر نصیب کی یو خبر مسلمانانو د اسلام په تاریخ کې چې خوارج اول پیدا شوی د علی رضی الله عنه په زمانه کې اول د هغه په مقابل کې راغلی ژوند دې کم ده ای باندې اطمینانی اوسېږي د اسلام په تاریخ کې خوارج ژوند نه ده کړی د اسلام په تاریخ کې یو وخت کې په دې بوس کې چې هلمند د پخوانی هلمند دلته مې وخت کې دوی ډېر زور ځواک درلود هغه د اسلام په پخواني په زرو نه مخکې ښه یم د هجري زرو نه مخکې خو الله عز وجل د دوی تاریخ
کم کی خود علیده دیت تشویش ما کوئی چی نخط میدون کلی چی امریکا ختم شد مونتا با دیدوی غلامانو نویلی دا غر بلاکس امریکان بلار بسی ویلی بیکا نسپین گرو و روسان چرا غلو نیلی بیکا نوی دا غر بلاکس و روسان بلار بسی چند بلار و دیت تشویش ما کوئی انسانان باید همتی و بڑی همت دی ایچ دا اسلام پا تاریخ کے چی چمرا سرائی کتابون گوری دا اسلام دا تاریخ چی دوی اللہ را پیدا کری عمر دیرو کم عمر دا ملت مسلمه ترشانه دا بیدلی دمرا لوی عظیم ملت دمرا لوی عظیم ملت و انشاءاللہ چی نن دی من ترشا والا دا دیچا تیشا بندی والا والا لی اکنه ملتا دمرا لوی ملت چی نن دا امارت اسلامی ترشا والا دا انشاءاللہ دمرا لوی ملت با دیچا ترشا بندی والا دا دا یو منون کی خبره ده چې دومره لوی ملت مو ترشاوي باید مونږ هم د ملت خبره ومنو ځکه زه چې دلته غږېږم دا ملت که دا اوس له ما نه وځي خو زه خو انچشم نه یم مونږ باید ملت خبرو ته غوږ ونیسو والي صاحب معاون صاحب وزیر صاحب شیخ صاحب ته ما هلته یوه خبره وکړله ما د امامت خلیفه صاحب خبرې ورته کولې بیا مو شیخ صاحب ته ویلې میر شیخ صاحب من د مدرسو علما دوګه رسول پر وی تاسې ځان ولې باسي من ځان نه باسي یو څه علما به د امارت نه باندې وي وزیران کوای مه لکه چې وزیران کې بیا تا ته نشي ویلای چې وزارت نه میرو باسي مون آزاد پرېږده د مدرسو خلک او څه علما آزاد پرېږده کله خامه خاق یو څوک دسی دسی کېده د عربو خبره کېده او کېده علما یو څه لکه علما چې چوکۍ ونه لري بیا ویلای شي چې وزیر صاحب دې کوي وایي وزارت نه لري نه سم راځه دا خبره مه کوه کنه الحمدلله د موږ وزیران داسې نه دي حق ګوی علما دي هغه خلک دي چې زمونږ ورونه اولادونه شهیدان ورکړي خو بیا هم دا د دنیا تاغه ده علامه ابن خلدون وایي په مقدمه د تاریخ بل کې وي کله چې الله عز وجل دغه اطرافي خلک بازاري کوي هېڅ الله یو چل جوړوي بچایی بدله کنه بچایی بدله سو کنه من گو تاسی اکثر اطرافی خلق بازارو تلاړو روز من بازاری سوان سر نابله دیو و رس تر بلی ببدل بلدی دیو من که اخلاص گیرو و برونو که اطاعت گیرو تقواری رو با بازار که دا صفات به زری به زی کرا کرا دا و منه دا زی تقوا زی اطاعت زی او فهشت به زری بانی خالی بکیگی بیا انداسی کرا کرا بچایی مرکیگی و رد بچایی مناسی ابن خلدون ډیر کبا حس کړي بچای مړه سی بس جنازه یې سی بیا اګه د اشرف غنی پاچای چې مړه سوله جنازه یې وسوله دوی جنازه بلا و نه کړه نو چې وته کېدل نو الله عز وجل دې مونږ به داسې سره نه بختي الله دې مونږه د دغه امارت مرګ زر نه راوړي الله پاک دې تر ورځې قیامت پورې همداسې ژوندی ولري دغه امارت ان شاء الله لري به چې په قیادت کې علما یي خو چې علما او تعصب ونه کړو خیر ده زه در باندې ښه نه لګېدلمه اسلام په خاطر باندې که ابل ښه در باندې نه لګېده د اسلام په خاطر باندې که تربور دې ښه نه در لګېده د اسلام په خاطر زه دا د اسلام کور ده که خبرې مې ډېرې کړې بکنه غواړم و اخر الدعوانه الحمد لله رب العالمين.